العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين وعلى صحبه أجمعين أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم باب ترك الوضوء من القبلة باب د په بیان د پر خودلو د اودس کې د خوځې د خپلولو نه قبلې نه دلته مراد مس د مرئې ده ذکر د خاص د مراد ترنه مس د لاس لګول ځکه په خوانه اختلافي مسله د مس المرئې ده قبله د هغې یو فرد دی دا اختلافي مسله ده چې ښځې سره د سړي لاس ولګي نو د سړي اودس مات شو که نه دی مات دې کې درې خبرو ته خیال کوئ اول بیان د مذاهبو په مسلې د مس د مرئې کې دویم بحث دلایل د هر فریق دریم رد او قدح او ترجیح د مذهب حنفی او هغوی ته جوابونه اول بحث بیان د مذاهبو په مس د مرئې کې احناف مس د مرئې مطلقاً ناقضه نه ګڼي په شرط د دې چې مباشرت فاحشه نه وي پیسې مباشرت فاحشه عورتونه ښکاره او داسې نه وي دویم مذهب د امام شافعي رحمه الله دی هغه وایي مس د مرئې مطلقاً ناقضه ده برابر خبره ده که به شهوتین او که بغیر شهوتین البته د محرم او زنانو سره لاس لګول یا د ماشومې زنانه سره د شوافیو د صحیح قول مطابق ناقضه نه ده او د نقض وضو دپاره شرط مس ده خو بلا حائلن څه کپړه مپړه په منځ کې نه وي که حائل و نو بیا خیر دی هلکه تاسو پې پوه شئ شیخ صاحب رحمه الله به دا خبره کوله وایي زمونږ ملګري و شوافیو او هغوی به طواف لراله ښځې به ورسره وې لاس نه به یې نیولې وي چې ښځه د ځان سره بوتله خولته بوره کېږي در نه ځان سره به نیسي وایي موږ به ورته دا څه کې د هغوی مذهب یو خو دا دی چې طواف دپاره اودس فرض دی او دویم مسلک یې دا دی چې ښځې سره په لاس لګېدل اودس ماتي وایي زما استاد صاحب و هغه مې یو ځل یې دقه شان ولیده چې هغه سره ښځه وه او طواف یې کوه د لاس نه یې نیولی وه ما ویل چې داسې دي دا خو بې اودس اب طواف کول جایز نه دي مونږ وایي طواف دپاره اودس واجب دی او هغوی وایي فرض دی وایي هغوی ویلې چې مونږ دلته راځو حج لا نو خپل مذهب کور کې پرېږدو دلته حنفي مذهب باندې مونږ فیصله کوو عمل کوو ځکه حنفي مذهب ډېر وسیع دی د هرې مسلې حل او فتوا پکې شته دریم مذهب د امام مالک رحمه الله دی امام مالک رحمه الله وایي مس د مرئې ناقضه د وضو ده خو مشروطه ده په درې شرطونو اول شرط دا چې دا ښځه به کبیره وي دویم دا چې اجنبیه وي
دیم دار چې مس بشهوتین بی چې دا درې شرط پکې او ښځې سره د لاس ولګېد نو دس مات شي. څلورم رایه د امام احمد ابن حنبل نه ابن قدامه ذکر کړې ده. د امام احمد ابن حنبل نه درې روایت نقل دي. په یو روایت کې د احنافو سره ملګری دی چې ناقضه نه ده مطلقاً، په یو کې د شوافیعو سره دی چې ناقضه ده مطلقاً، په بل کې د مالکیانو سره دی چې ناقضه ده خو مشروطه ده په شرایطو ثلاثو سره. دیم بعض دلائل تاسو په دې خبره پوه شئ چې شوافیعو سره په نقض د وضو د مسح د مرئي نه هیڅ دلیل نشته. داسې دلیل چې هغه صحیح مرفوع حدیث رسول الله صلی الله علیه وسلم، بلکې د دې استدلال د قران کریم په دې آیت ته او لامستم النساء بس چې تاسو کله به او دس شي او جاهدم منکم من الغایت او لامستم النساء ولم تجدوا ماء فتيمموا سعيدا طيبا غټو د سماتی نه راشي او یا خځې سره لاس ولګيږي نو بیا تیمم وکړي. د دې دلیل دا دی دوی لامستم کې لمس دا په لمس الید حمل کوي، لاس لګول. الکه تاسو په پوه شئ. دیم دلیل دی لمس الید باندې حمل کوي په اثر د ابن عمر او په اثر د ابن مسعود. ابن مسعود لامستم معنا په لمس الید سره کړی دا او ابن عمر د لامستم معنا په لمس الید سره لاس لګول سره کړی. بس د دې دا دلیل دی. زمون دلیل حدیث الباب دی او نور ګڼ دلایل دي زمونږه. حدیث الباب زمونږه دلیل دی. واه بسم الله الرحمن الرحيم وبه قال حدثنا قتيبة وعناد وابو كريب واحمد الطبراني ومحمود بن غيلان وابو عمار قالوا حدثنا وكيع عن الاعمش عن قبيل بن ابي ثابت عن عن عائشة رضي الله عنها ان النبي صلى الله عليه وسلم قبل بعض نسائه ثم خرج الى الصلاة ولم يتوضأ قال قلت من هي الا انت فضحكت. قال أبو عيسى وقد روي نحو هذا عن غير واحد من أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم والتابعين وهو قول سفيان الثوري وأهل الكوفة قالوا ليس بالقبلة وضوء. وقال مالك بن أنس والأوزاعي والشافعي وأحمد وإسحاق بالقبلة وضوء. دا عائشہ روایت ده چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم قبل بعض نسائه بعضی بیبیان خپل کړي ثم خرج الى الصلاة بیا مانځه ته ووته ولم يتوضأ دسې ونه قال اور وی قلت ما ورته ویل من هي الا انت دا خو نه مگر لکه چې توی عائشې ته مې ویل په ضحکت نو وی خندل او زوم په ضحکت دا معنا شوخه. نو ګوره مسد مرئی راغلا قبله او نبی له سلام او د سونکو دا زمون دلیل دی. دیم دلیل زمونږه حدیث د بخاری شریف او مسلم شریف دی. عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرمائی زپرتاوم تیار کې او نبی علیہ السلام منځ کاوه د شپې او د سجدي په ځای مخفي غزولې وي. نو چې نبی علیہ السلام سجدي ته پریوته نو په سجدي په ځای کې خو مخفي غزولې. نبی علیہ السلام په غمزنی چې اوس کونډل مخفي غونډې کړې. نبی علیہ السلام سجده وکړه چې بیا پاسې ته بیا مخ بیا بمداسي نګوري لاس ور سره مانځه کې ولګول. دریم دلیل زمنګ د معجم طبرانی حدیث دی د ام سلمہ روایت دی. داوی کان رسول الله صلی الله علیه وسلم يقبل ثم يخرج الى الصلاه ولا يحدث وضوءا. ام سلمہ وی نبی علیہ السلام باز خپل کړم بیا په مانځله وته او د سنن نه وکاو. دا معجم طبرانی کې دا حدیث دی. بخاری شریف کې اول روایت هم ده
عائشہ وی فقط رسول الله صلی الله علیه وسلم نبی علیہ السلام یو ځلی ورک د شپې نو په بستر کې لاس مې د شواهت یاره و په خوا نو نبی علیہ السلام قدمونو مې لاس ولګېدی دی په سجده پروت نو کله مسد مرئی ناقص د وضو خو نبی علیہ السلام ورته ویل چې لري شاو داس بیا کړی وې زمونږ ګڼ دلایل دي مرفوع احادیث صحیح تاسو خبره پوهیږئ زمونږ په دې دلیل چې په دې ترمذی شریف کې دا ذکر شاه حدیث د عائشہ په دې امام ترمذی هم جرح کړی دا ابو داود په هم جرح کړی دا مشکات شریف کې هم تاسو دا جرح ویل دا دوه قسمه روایت دي د دې حدیث د عائشہ په دوه طریقو سره دوه سندونو سره نقل دی اول حبیب ابن ابي ثابت عن عروه عن عائشہ حبیب ابن ابي ثابت روایت د چانه کوي دا عروه هغه د عائشہ نه دا یوش دیمه طریقه ابو روح عن ابراهيم التيمي عن عائشہ ابو روح روایت کوي د چانه او هغه روایت کوي د عائشہ نه ګورئ تاسو کتاب ته وګورئ قال ابو عيسى وقد روي نحو هذا دا شان روایت شوی دي ان غیر روایت من اصحاب النبي صلی الله علیه وسلم دا قول د سفیان ثوری او د اهل کوفه ده چې مسد مرئی ناقضه د وضو نه غني قالوا ليس في القبلة وضوء فقالوا د خزه کې او داس نشتا وقال مالك بن انس والاوزاعي والشافعي واحمد واسحاق في القبلة وضوء فقبله کې قالوا کې او داشتا خو شافعی سے بلا شرط وای او امام مالک سے پکې شرط نه لګي او د احمد ندری روایت ده وهو قول غیر واحد دا قول د ډیرو کسانو د اهل بیت د اصحاب نبی صلی الله علیه وسلم نه تابعین نه وانما ترک اصحابنا حدیث عائشہ دی وای زمنګ اصحابو حدیث د عائشہ پریخه د نبی علیہ السلام نه پدې کې حدیث د عائشہ عمل نه کوي دا ولې جنه لا يصح عندهم ځکه دا حدیث صحیح نه دی د دې په نزل حال الاسناد د سند د وجنه د سند د وجنه دا حدیث نه دی صحیح قال وسمعت ابا بکر العطار البصريه د ابو بکر عطار البصری نه اوریدلی یذکر عن علی ابن المدینی علی ابن المدینی قول نقل کای قال ضعف يحيى بن سعيد القطان هذا الحديث يحيى ابن سعيد القطان د اسماء الرجال ماهر جاغت حدیث ته ضعیف ویلې ده وقال ویدی هو شبه لا شيء هو شبه دا حدیث د صحیح حدیث سره مشابه ده لا شيء هیڅ شی نه ده الکه لا شيء څه معنا قبولیت پکې هیڅ شی نشته او چې ورته ګوري د صحیح حدیث سره مشابه ده نو حدیث ضعیف کنه قال وسمعت محمد ابن اسماعیل امام ترمذی وی د محمد ابن اسماعیل البخاری نم اوریدلی دی یضاعف هذا الحديث دا حدیث ضعیف غنی وقال امام بخاری وی حبیب ابن ابي ثابت لم يسمع من عروه حبیب ابن ابي ثابت د عروه نه دی اوریدلی نو حدیث منقطع وقد روي عن ابراهيم التيمي عن عائشه او دا حدیث ابراهيم التيمي د عائشه نه روایت کړي نبی سم قبلها ولم يتوضا دا سندم نه وهذا لا يصح اذن او دا امام ترمذی وی دا سندم نه دی صحیح ابو روح عن ابراهيم التيمي عن عائشه دم نه دی صحیح ولا نعرف لابراهيم التيمي سماع من عائشه او موږ ته نه دی معلوم چې ابراهيم التيمي سماع د عائشه نه ثابت دی نو موږ په حدیث د عائشه ځکه عمل نکاو وليس يصح عن النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الباب شيء نه دی صحیح ثابت د نبی علیہ السلام نه په دې باب کې هیڅ شی دا حدیث دی خدا ضعیف دی دا د امام ترمذی فیصله دا ډېر ګرانه فیصله ده او ډېر جرأتمندانه مجتهد د خپل اجتهاد دی چې د نبی علیہ السلام نه دی بارکه سندي ثابت او غنا حدیث دي ثابت بس د مجتهد د خپل اجتهادي سوچ دی مونږ یې سکو او مونږ ته دا خی چې بلا او غنا حدیث ثابت نو په دې حدیث دا جرح وشوي یو دا چې دی کې حبیب ابن ابي ثابت د عروه نه دی اوریدل او بیا په عروه کې نه عروه المزنی مراد ده او یا عروه ابن زبیر مراد ده
کدا عروه عروه ابن زبیر مراد چې دغه سما د عائشه نه ثابته ده نو یو انقطاع براشي او کدا عروه مزنی مراد چې هغه د عائشه نه سما نه ثابته نو دوه انقطاع به حدیث کې راشي حبیبی هم ثابت ده عروه نه دی اوریدلی عروه مزنی د عائشه نه دی اوریدلی دا یو جرح شو په یو سند او په دې دیم سند دا چې ابو رو خان ابراهیم التیمی عن عائشه چې ابراهیم التیمی سما د عائشه نه د ثابت لہذا دا حدیث منقطع شدا بل سند منقطع دی دا عروه په سند دوه اعتراض شو اول اعتراض سو چې حبیب ابن ابي ثابت د عروه نه دی اوریدلی او دیم یا عروه مزنی د عائشه نه دی اوریدلی هغه وای د عروه نه مراد عروه مزنی دی دا دلیل څه دی هغه وای ابو داود پر روایتن کې صراحتن د سیدی عن عروه المزنی عن عائشه ابو داود کې دادی کنه عن عروه المزنی عن عائشه دین دا چې ابو داود د سفیان ثوری قول نقل کړی دی چې ما حدث حبیبا الا عروه المزنی مونږ ته چې څومره حدیث حبیب ابن ابي ثابت بیان کړی دی هغه ټول د چا نه بیان کړی د عروه مزنی نه عروه ابن زبیر نه دی بلکې څوک دی عروه مزنی دی همدا اعتراض امام ترمذی هم کړی دی او تاسو کې یاد شي مشکات شریف کم دا ذکر شوی الته لا يصح عند ابي عند اصحابنا بحال اسناد عروان عائشه ځکه عروه د مزنی د عائشه نه سمانه د ثابته لیکن د دې جواب دار چې د عروه نه مراد عروه ابن زبیر دی او دا د عائشه قریو سیو د اسماء بنت ابي بکر زویو او د ابو داود سند چې هغه وای د عروه نه مراد عروه مزنی دی هغه انتهایی ضعیف دی وجه د زو په صدا باغی سند کې عبدالرحمن ابن مغرا راغلی دی لکم زوب چې د ټولو محدثینو په نيز مسلم دی څوک پکې راغلی عبدالرحمن ابن مغرا دویم د سفیان ثوری قول امام ابو داود بلا سند نقل کړی دی او داسې سند قبول نه داسې قول نه قبول چې سند پکې نه دیم داره چې سفیان ثوری قول د خپل علم مطابق کړی دی سفیان ثوری څه ویلي دي چې حبیب ابن ابي ثابت موږ له څومره حدیث بیان کړی دی د عروه مزنی نه نقل کړی دی عروه مزنی نه عروه ابن زبیر نه نو دا عدم العلم شو او دا مستلزم نه دی علم د عدم ته یو عدم العلم دی یو علم العدم دی عدم العلم مستلزم نه دی چاله علم د عدم تا ته نه دی معلوم خو موږ ته معلوم دی خلیل احمد سارنپوری بذل المجهود کی سلور داسې روایات ذکر کړی دي تاسو په پوښتنه چې حبیب ابن ابي ثابت د چانه روایت کړی دي دا عروه ابن زبیر نه نقل کړی ناغه وی دا عروه ابن حبیب ابن ابي ثابت یو روایت هم دا عروه ابن زبیر نه نه ثابت اب بذل المجهود کې خلیل احمد سارنپوری سلور داسې روایت ذکر کړی دي دا خبره مجروح شو نقص دین دا چې د ابن ماجه پر روایت کې صراحتن د عروه ابن زبیر نوم شته التداس دي عن حبيب ابن ابي ثابت عن عروه ابن زبیر تاسو په پوښتنه دریم جواب دار قطنی او مسند احمد او مصنف ابن ابي شيبه کی د دې حدیث متعدد طرق دي بعض کې عن حبيب ابن ابي ثابت عن عروه ابن زبیر او بعض صحیح سندونو کې عن حبيب ابن ابي ثابت عن عروه ابن اسماء مزنی پکې نشته عروه ابن اسماء پکې راغلی دی هغه عروه ابن زبیر دی کنه اسماء زویم دی کنه د مور نوم ذکر پنځم یلکا د دې عروه نه عروه ابن زبیر مراد دی قرینه پیدار چې دی عائشه توي ما هي الا انت دا چې نبی رسول الله خپل کړي هغه نه مگر ته هغه ورته په ظاهر هغه و خندل چې او زایم دغه به تکلف خبره پر دې سره د خزي سره کولې معلومه چې پرای یو کنه
او خوروی اوروی مزنی نه دی بلکې اوروی ابن زبیر دی. دا قرینه ده چې د عروه نه مراد عروه ابن زبیر دی. هلکه تاسو پې پوه شئ. دویم اعتراض دا کوي چې عروه ابن زبیر شي د حبیب ابن ابي ثابت لقا د عروه ابن زبیر سره نه ده ثابته. عروه نه خو موږ عروه ابن زبیر مراد که په دلیلونو او د هغه لقا سما د عایشې نه ثابته ده. بیا وایي چې د عروه نه عروه ابن زبیر شي. دویم اعتراض دا و د حبیب ابن ابي ثابت سما او لقا د عروه ابن زبیر نه ده ثابته. جواب دار د حبیب ابن ابي ثابت سما د داسې خلکو سره هم ثابته ده چې د عروه ابن زبیر نه وړاندې دي، مشران دي. د عروه ابن زبیر سره خو بطریق الاولی ثابته ده. هلکه تاسو پې پوه شئ. او هغه سندونه چې د عروه ابن زبیر نه وړاندې خلک دي او د هغوی سره د حبیب ابن ابي ثابت لقا ثابته ده. ګڼ سندونه خلیل احمد سهارنپوري بذل المجهود کې ذکر کړي د ابو داود شرح. دویم اعتراض په دې سند دا و د دې یو بله طریقه دا ده چې ابو روح روایت کوي د ابراهیم التیمي نه، ابراهیم التیمي روایت کوي د عایشې نه. وایي دا صحیح نه ده. امام ترمذي دا اعتراض کړی دی که نه؟ څه وایي؟ وقد روي عن ابراهيم التيمي عن عائشه النبي صلى الله عليه وسلم توضا وهذا لا يصح ايضا ولا نعرف لابراهيم التيمي سما من عائشه. هغه دا چې ابراهيم التيمي سما د عائشه نه ده ثابته نه منقطع شو. هلکه تاسو پې پوه شئ. ابراهيم التيمي لقا د عائشه نه ده ثابته. لیکن دا اعتراض ابو داود هم کړی دی، قال ابو داود سره. لیکن د دې اعتراض جواب دا دی زیات نه زیات دا حدیث به د مراسیلو د ابراهیم التیمي نشي. د چا نه؟ مراسیلو نه. مرسل دی ته وایي چې تابعي وایي عن رسول الله صلی الله علیه وسلم، صحابي پرېږدي. او تاسې ویلي دي چې مراحل د ثقاتو قبول دي. ابراهیم التیمی ثقه ده نه مرسل هم قبول ده. دیم جواب ادا وکړي چې دارقطنی دا حدیث متصل سند سره ذکر کړی دی. دسی ویلی دی عن ابي روح عن ابراهیم التیمی عن ابيه عن عائشه. نو بیا د ابراهیم التیمی او د عائشه په منځ کې پلار د ابراهیم التیمی راغی، سند منقطع نشه، متصل شه، مرسلم نشه. یا به مرسلی او یا با متصلی. لکه مرسل شي نو مراسیل د ثقاتم قبول دي، او که متصل شي نو بیا خو څه اعتراض نشته. که د تا او د عایشې په منځ کې پلار راشي نو بیا پکې هېڅ خبره نشته. هلکه تاسو پې پوه شئ که پې پوه نه شئ. د دې دلیل جوابونه دوی لامستم ویلی دی چې د ښځې مس ناقص د وضو دی، ځکه قرآن کې خدای وایي یو لامستم النساء، یا تاسو د ښځو سره لاس لګولی. دا مونږ جواب کوو. ما ته وګورئ د لامستم نه مراد جامعتم دی، او دا د ابن عباس رضی الله عنه منقول دی او بخاری شریف کې صحیح سند سره. ملامست په معنا د جما سره، او قرینه دا ده چې لامستم باب مفاعله ده، او مفاعله کې تشریک د طرفین چې دواړو سره لاس لګولی، دا په مباشرت فاحشه او په جما حمل دی. دیم دا دی چې آیت کې دو حکم بیانېږي چې تیمم په دو حالتو کې کیږي. حالت حدث اصغر او حدث اکبر دواړو نه تیمم کیږي. که اودس دې مات کوم بیا چې اودس کې اوبه نه وي نو څه وکړه؟ تیمم وکړه. او که غټ اودس در باندې واوړېده اوبه نه وي بیا څه وکړه؟ دې آیت کې دا دواړه معلومیږي. نو کچری او جاهدم منکم من الغایت، غټ اودس ماتي نه سړی راشي نو حدث اصغر پې واوړېده اودس، او لامستم النساء او یا ښځو سره لاس ولګوه اودس یې مات شه، او فلم تجدوا من فتیمموا، نو تیمم بیا چا سره متعلق شه؟ صرف د چا حکم پکې بیان شه؟ اودس حکم پکې بیان شه. د حدث اکبر د غسل حکم خو بیان نشي چې غسل دپاره تیمم شته که نشته؟ دا حکم خو نه بیان شوی. هلکه تاسو پې پوه نه شئ. آیت کې د اودس حکم هم شته چې اودس در مات که او اوبه نه وي نو څه وکړه؟ تیمم.
او د غسلم چې غسل در باندې واوړېد او اوبه نشته نو څه وکړه تیمم. آیت کې خو دواړه حکم دي. په که چېرته لمس نه مراد مونږ څه واخلو لمس د ید واخلو د لمس نه څه واخلو لمس د ید واري نو بیا خو صرف د اودس حکم معلوم شي چې اودس دې مات که اوبه دې نه وي اودس دې په دوه طریقو مات که یا دې غاټ اودس مات که یا دې ښځې سره لاس لږه اودس دې مات شه او اوبه نه وي نو څه وکړه په اودس کې خو بیا په دې آیت کې خو د غسل حکم معلوم نه شي هلکه تاسو پرې پوهېږئ. درېیم دا دی چې قرآن کې مس په معنا د څه سره راغلی دی جما سره معنا د لاس لګولو سره نه. خدای قرآن کې وایي وَإِن طَلَّقْتُمُوهُنَّ مِن قَبْلِ أَن تَمَسُّوهُنَّ که تاسو دا ښځې طلاق کړې مخکې د دې نه چې تاسو ورسره جما کړي. تمسوهن التمس په معنا د څه سره دی جما سره. دلته لمس په معنا د چا سره دی جما سره دی. هلکه تاسو پرې پوه شئ که پرې پوه نه شئ. هغه وایي یو قرت کې لمستم راغلی دی چې راغلی دی لمستم دغه د هغې دلیل دی. نه موږ وایي خو په دواړو عمل کوو که نه لامستم به په جما شي او لمس به په مباشرت فاحشه سره شي. لمس الید وشي او مباشرت فاحشه ورسره وشي نو دا موږ هم ناقص د وضو ګڼو. تاسو په خبره باندې پوه شئ نه دی سره په دې باره کې هېڅ د زمونږ د احنافو دلایل دی کې مضبوط دي الحمدلله. تاسو په خبره باندې پوه شئ نو د امام ترمذي دا فیصله ډېره ګرانه ده او درنده ده چې ولیس یصح عن النبي صلی الله علیه وسلم فی هذا الباب شیء صحیح نه دي ثابت د نبی علیہ السلام نه په دې باب د مسح د مرئې کې چې ناقض نه ده هېڅ شی نه دي ثابت. هلکه دا مجتهد دی بس خپل اجتهاد دی بلا او ګڼه حدیث په دې حدیثو کتابونو کې ثابت دي بل بابي هم که بس